د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغ وکړي ګناهګاره پکې خور شي. د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغ وکړي ګناهګاره پکې خور شي. مولا صاحب یو تعویذ را لپکار دی چې دا زړه مې د بېننګه یاره تور شي. که د کور او د جایداد تقسیم کېدو نو دا هر څه مې د ضرور زما د مور شي. ریکارډینګ چې کوم ملګري هم راغلي که د ارچن ټي وي دی که دا نور ټي وي ملګري د مینې رورولۍ مضبوط زنځیر دی نو زنځیر ته مې بلنه ده. د مینې رورولۍ مضبوط زنځیر دی نو زنځیر ته مې بلنه ده. ملګرو د ښایست ښکلی تصویر دی دې تصویر ته مې بلنه ده. او شعرونه مزهدار دي او ځواني مزهداره شعرونه مزهدار دي او ځواني مزهداره. ضمیر خان دی ضمیر دی نو ضمیر ته مې بلنه ده. ضمیر خان ضمیر صاحب زمونږه د ننګ او د سنګ ملګری دی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. د ټولو ناول خو شمال صاحب ته په کتاب باندې مبارکي وایم. درې شعر درته وایم او بیا ډیوټۍ له به زم اجازه ترنه غواړم چې خود غرضه پلار او زوی شي لور او مور شي چې لالچ په منځ کې راشي هر څه اور شي. د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغ وکړي ګناهګاره پکې خور شي. د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغ وکړي ګناهګاره پکې خور شي. مولا صاحب یو تعویذ را لپکار دی چې دا زړه مې د بېننګه یاره تور شي. مولا صاحب یو تعویذ را لپکار دی چې دا زړه مې د بېننګه یاره تور شي. په مینت په پردی لور بچي له غواړي بیا یې دشمنه شي چې کله یې انګور شي. په مینت په پردی لور بچی له غواړي بیا یې دشمنه شي چې کله یې انګور شي. که د کور او د جایداد تقسیم کېدو نو دا هر څه مې د ضرور زما د مور شي. او دو شعره که د کور او د جایداد تقسیم کېدو نو دا هر څه مې د ضرور زما د مور شي. شمال صاحب دو شعرونه د روماني چې د مالټې پر رنګ جامې کړي دي په خپل ځان باندې نخرې کړي دي. سپینو پوندو کې وینه ټکېدلې په ولاړه شوګیرې کړي دي. چې پلار یې راکوي خو نوکري یې پکې شرط ایښی دی. که نوکري نه وي مزدوري یې پکې شرط ایښی دی. او دا د خان لور ده دا جینۍ زمانه پاتې والا پوره 50 تولې کالي یې پکې شرط ایښی دی. زه خو په مینې په معنه تر اوسه پوهه نه شوم. مینه کوي خو دښمني یې پکې شرط ایښی دی. رقیبه ما درنه ګټلې ته خبر شوې که نه. زه خو شاعري یم شاعري یې پکې شرط ایښی دی. زه خو شاعري یم شاعري یې پکې